سلامونه شپه په خیر خبرونه ته راغلاست پاکستان اردو دا کړ د چې پاکستانی ځواکونو په افغانستان کې د وسلوالو ځواکونو چې هغه دلته امن ځل لري هغه پر کوي او هغه په افغانستان کې وژل دي هغه څه چې هر کله د افغانستان سرپرست حکومت لخوا څخه دغه موضوع په کراتو باندې رد شوی ده د پاکستان لوی درسي د اسلامي امارات څخه غوښتنه کړه هغه ژمنه چې په دوها کې کړې ده هغه چې د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو پر ضد نه کارول کیږي هغې ترې پابند پاتې شي او اجازه نه ورکوي چې د افغانستان له خاورې څخه د نورو هیوادونو ته حملې یا بریدونه رامنځته شي په اصل چې آیا د افغانستان له خاورې څخه پاکستان کله ګواښل شوی دی پاکستاني چارواکي ولې هر کله دغه بحث را مطرح کوي حتما بحث دارئ چې یو څه آیا شته او که نه دغه خبرې د څه پر بنسټ باندې کیږي او سرپرست حکومت ولې وضاحت نه ورکوي او همدارنګه د پاکستان حکومت ولې سند نه وړاندې کوي په دې موارد باندې بحث کوم بحث کړه سره قدرمن میلمانه دي په سټوډیو کې سره د پوځي چارو شنونکی یوسف امین زاجای سیاسي شنونکی حمیدالله هوتک او همدارنګه سیاسي شنونکی نادرشاه احمدزی او له پاکستان آزاد خبریال شاهد خان دي را سره میلمنو ډېره مننه چې وخت مو راکړی کور مودن زاجای صاحب د افغانستان خاورې څخه آیا هیوادونو ته کله ګواښ پیدا شوی په دغه دوو کلونو کې مننه تاسې ته هوتک صاحب ته تاسې د بحث ګډونوالو ته ټولو هیوادوالو ته مې سلامونه او نیکهیلې وړاندې کوم ګوره پاکستان باید داسې چیغې ووهي ځکه موږ پاکستان ته دا وایو چې څه دی چې کرلی دی اوس بریبی د مسؤلیت دی تا ده او دی تا تر څنګ دا د نړیوالو مسؤلیت ده چې د تروریزم یا د ترهګرۍ پر وړاندې باید دلته مبارزه وشي مونږ 15 کاله په د ګرمه کې هیڅ داسې ثبوت څوک نشي وړاندې کولی چې د افغانستان نه د مونږ ګاونډۍ ته یا نړیوالو ته کوم ګواښ پیښ شوی وي یا د تروریزم یا د ترهګرۍ ځالې دلته اوسي او یا د تروریزم د ترهګرۍ تجهیز تمویل افغانانو کړی وي دا خو لمر غونته معلومه ده چې په د 15 کالو کې د تروریزم تمویل تجهیز پټنځای ځاله د پاکستان ده اما پاکستان اوس مهال دا لومړی ځل نه دی چې دا ډول څرګندونه شوي دي په کراتو باندې پاکستاني چارواکو دا بحث مطرح کړی فکر کوي اصلي ریښه په څه کې ده دوی کې ده غم په دوی کې ده خیوال دا خبره کې بیا بیرته نو یو څه خو باید ووایي که نه یو څه خو باید دوی خبرې باید وکړي یعنې اما د امین خان متقي خبره چې خپل بام واوري بلکل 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 زه تاسو ته دا وایم چې دغه استخباراتي لوبې چې د نړیوالو د برنامو په اساس یعنی د انګلیس د امریکا د برنامو په اساس پاکستان تا د افغانستان د نامنی په خاطر او د منځنی آسیا د نامنی په خاطر کومه لوبه چې تاسې پیله کړې وه هغه اوس هر څه معلوم دي نړیوالو ته معلوم دي زموږ د پاکستان سره د افغانانو او د نړیوالو سره د تروریزم د تمویل تجهیز پټنځایونو دا ټول بحث پاتې ده موږ لویه دعوه د دوی څه پاتې ده د افغانانو موږ په هغه بحث نه کوو چې تا څوک روزلی دي موږ په هغه بحث نه کوو چې تا چاته وسلې ورکولې تا چاته پټنځایونه ورکړي دي موږ د هغه بحث نه کوو موږ په حیث د افغانانو دا بحث کوو چې راځې موږ سره کښېنې موږ باثبوته په شواهدو مستند درته وایو چې د تروریزم تمویل کوونکي تجهیز کوونکي ځاله تاسې او د تاسې بادار امریکا او انګلیس ته واضح درته وایو مننه هوتک صاحب ستاسو په باور پاکستان د افغانستان په وړاندې باندې په دغه دوو کلونو کې ولې دا خبرې کوي چې د افغانستان له خاورو څخه پاکستان ته ګواښ دی له دې سره چې سرپرست حکومت هر کله دغه موضوع رد کړی مننه تشکر تاسو ته ډیرو قدرمنو ټولو میلمنو ته چې په بحث کې را سره ملګری دي د پاکستان د نه دا لومړی ځل دی او نه به آخر ځل وي چې دغه ادعاګانې د پاکستان له خوا څخه کیږي تقریبا 50 کاله لا څه باندې د پاکستان هغه اداره چې د پاکستان نظامي واکمنۍ په لاس کې ده
د افغانستان په کورنی چارو کې مداخله بربنده کړې ده او کوي نو لکه څنګه چې محترم زازی صاحب ویل سړی چې په ځمکه کې کم تخم وکړي نو اصل هم غریبي وای مکه او په ما چې وب سی پتا دوباره د رات نسته په دنیا شده شده دا دنیا چې تو شده د عقبا په دنیا کې بدی نسته که بدی نه ویلتا نو بدی د دوی څخه موږ لیدلې ده افغانانو لیدلې ده افغانستان تکه تکه ټکور ټکور سوی دی دا 50 کاله کیږي نو اوس دوی چې کم تخم شیندلې او په ځمکه کې نو اصل به مغه اخلي بیا د ګیلا ولې نه کوي افغانستان 50 کاله چاټ دا دا پاکستان په دې کې شک نسته یعنی موږ خپل شخصا زه د داوود خان د کال څخه را دی خواته د ریاست جمهوری څخه را دی خواته زه ژوندۍ شاهد یم همدار از زازای صاحب خو شکر الحمدلله په هغه نظام کې موجود و هر څه یې کتل او لیدلی نو پاکستان د افغانستان په خرابۍ کې لاس و پیلن هم دی او دا چې په دا دوه کاله کې دوی بار بار دغه څرګندونې کوي نو دوی هڅه کوي چې د افغانستان اوسنی حکومت هم تر خپل تاثیر لاندې راولي شاید د دوی سره بې څه څه وعدې کړي په مخ کې نسم ویلای خو دا جواب باید د افغانستان اوسنی حکومت ووایي د بهرنیو چارو وزیر او خصوصا د ملي دفاع وزارت سخنګوی یا خپل وزیر صاحب د دفاع د دوی دغه سوالو ته جواب ووایي خو پاکستان ته موږ وایو چې هیڅ کله د افغانستان د خاورې څخه پر امسایه تعرض نه دی سوی او افغانان ډیر یو شایسته خلک دي ډیر دی باغیرت خلک دي او ډیر با رحم او با وسیله خلک دي یعنی دغه یې نه دی پیرزو چې په د پاکستان په خاوره کې یو پاکستانی ورور د افغاني ځواکونو څخه یا د افغانستان څخه په سر پدرسي په سر درسي یا یو تاوان ورورسي دا د افغانانو اصلا په فرهنګ کې نه وو او نستا او افغانان دغه درایت د خپل ځان څخه لري نو اوس چې پاکستان کمی اداوي کوي پاکستان د مهرباني وکړي د دې درد دوا دی په خپل ملک پیدا کی خپل ملک د چ په خپل ملک څه کړی دی زما د ملک د افغانستان نمایندګی دی پر خارجي سټیجو یا په خپل اسلام آباد دارو خلافه کې نه کوي دی دی د خپل ملک غم وخوري د په خپل ملک داخل کې د پاکستان په دننه کې په خیبر پښتونخوا صوبه کې یا ولایت کې پښتنو ته کم حقوق ورکړی دی فرضاً په بلوچستان کې څه کړی دی کم حقوق یې ورکړی دی د بلوچستان د پښتنو سره یې څه کړی دی د بلوچانو سره یې څه کړی دی دغه دوه ګوند دی چې مسلم لیگ او پیپلز دی کله یو څوک کله بل څوک کله یو څوک کله بل څوک د پاکستان د اولسونو څخه موږ یوه نړۍ مننه کوو د پاکستان اولسونه موږ فرهنګ هر څه ورسره شریک دی او د افغانستان په درد باندې د پاکستان اولسونه که پنجابی دی که سندی ورور دی که پښتون ورور دی که هر څوک دی د افغانستان په درد باندې دردیږي ولی بار بار یې غږ هم پکړی دی خو دغه کفایت نه کوي د پاکستان اولس دې راولاړ سي لکه موږ چې د افغانستان اولس پر خپل حکومتونو انتقاد کوو د اصلاح لپاره د افغانستان د پاکستان اولس دې راولاړ سي پاکستان ته د هغه خالیګاوي وشي چې دغه تاوان په تا کې دی نه په افغانستان کې او کدی ټول متقی صاحب خبری تاسو واوریدلې هر څه ملامتیا پر افغانستان راړي دا د په تاوان ده او جهانیان په دې باندې شاهدان دي چې اصلي گیم اصلي خبره اصلي ځاله اصلي هغه ماشینري هغه کارخانه د تروریست او د تروریزم چیرې و چیرې ده او اوس کومه لوبه کوي څوک د تروریزم سرچینه څوک ده په دې کې شک نسته پاکستان بیا بار بار وایي پاکستان ته موږ ډېر زارۍ کړي دي تاسو ګورئ ښاغلی کرزی صاحب یوویشت واره سفر وکړئ پاکستان ته او د پاکستان سره یې ښه وروري همسایهګلوي غوښته خو پاکستان دا کار ونه کوي بیا ښاغلی شعار بیا ورکوي حتی دا یې ورته وویل چې د ډیورند د کرښې اخواته سقیله سلام مولی چې هلته زموږ ورونه دي خدای نخواسته هغه صدمه ونه ویني یعنی دا د افغانانو هغه فرهنګ و هغه اسلامیت و هغه دیانت دی اشرف غنی تاسو وکتئ چې څو واره ورغلی خو دا پاکستان دی چې بار بار اوس بیا په دې نوي حکومت کې د افغانستان په دې نوي نظام کې چې امارت اسلامي سیاسي واک ته رسېدلی دی او سیاسي واک یې په لاس کې اخیستی دی په هفته کې د پاکستان پالیسي بدلیږي لس واره خبرې کوي
زابل ورځ د کابل ګمرک ته ورغلم بیا مې پښتنه وکړله یو څو نمبر پلیټ د کراچی د پېښور د اسلام آباد د غټ ټیلران نه دی دا نمبر پلیټونه په کابل ګمرک کې ولاړ و یعنی زه د خپل حکومت څخه مې دا هیله ده چې د پاکستان سره موږ باید بل مثل چلند وکړو کدی زما موټر ته د افغانستان نمبر پلیټ کابل یا د نورو ولایتو زما باری موټر ته زما ترانزیت ته زما میوې ته زما اصیلاتو ته اجازه ورکوي د واګه بندر اجازه ورکوي کراچی دوی ته موږ اجازه باید ورکو تر ایرتان بندر پورې یعنی پاکستان موټر چې پاکستانی پلیټ درلود هغه د کابل تر ګمرک را رسیدلی یعنی دا باید بند سی دا باید بند سی موږ نه غواړو موږ وایو که ته دوستی را سره کوې ملګرتیا را سره کوې وروري را سره کوې موږ یې هم باید در سره و موږ به تا ته دا سرک درکړو لکه داود خان مرحوم چې قراردادونه در سره کړي وه ستا موټر په یو ورځ کې دننه شیرخان بندر او ایرتان بندر ته رسېدی اوس به بیا هغسې در سره وکړو اوس زموږ د حکومت مکلفیت او مسؤلیت دی د پاکستان سره په هر بخش کې بل مثل چلند ولی پاکستان ته موږ ډېرې خواستې وکړې ډېرې زارۍ مو وکړې او د پاکستان اولس د پاکستان عوام دیم د افغانستان په دغه د ورورۍ په هغه پیشنهادو کې د افغانستان د عوامو او د افغانستان د اولس سره دې کومک وکړي خپل حکومت یې د دغه خرابۍ نور وګرځوي په دې کې د دواړو هیوادونو خیر نسته بې خیري ده مننه احمد زای صاحب ستاسو په باور پاکستانی چارواکی ولې دا ډول څرګندونه کوي ځکه دلته د سرپرست حکومت دریځ هم معلوم دی چې د افغانستان خاوره د نور چا پر ضد نه کارول کیږي بسم الله الرحمن الرحیم دا هر څه له مخې خپل احترامات سلامونه تاسو آریانا نیوز تلویزیون دوستانو ته همکارانو ته او بیا محترم میلمنو ته اوتاک صاحب ته زازی صاحب ته او ټول دوستان د افغانستان ټول هغه خلک چې دا تلویزیون په څپو کې موږ تاسې وینو غوښت خپل سلامونه احترامات تقدیموم ګوره یوه خبره به همیشه په یوه شي به معتقد اوسو چې ما همیشه دا ویلي دي تر موږ تاسې مخکې بهترین دولت مداران لکه شهید ډاکټر نجیب لکه شهید داود خان دغسې لکه بابای ملت ظاهر شاه هغه ډېر په هغه وخت کې حتی پاکستان په دې حد کې نه وو چې هغه پر موږ باندې خپل برنامې او خارجي هغه ستراتیژیانې چې دوی ته سل کلنه ستراتیژي د نورو فرا منطقې مملکتو څخه ورکول کېږي دوی پر موږ باندې هغه تطبیق کړي اما په هغه وخت کې دوی په دې توان کې اتاله نه وه اما هیڅ کله زموږ سره یو سمه لیاره د اقتصادي جوړه نه کړه حتی د افغانستان په امور کې په هغه وخت کې د شهید داود خان په وخت کې د اوتاک صاحب په یاد په کندهار کې باندې پټاونه کول باندې شان کول نو دا خبره نه ده چې اوس پاکستان ته موږ وایو چې ولا دا پاکستان تغییر کړي پاکستان په خپل د فرا منطقې مملکتو یو کمیشن کاری اډا ده چې هغه دوی خپل رسابتونه کله د روسیې سره کوي کله د انډیا سره کوي کله د ایران سره کوي هغه دغه پاکستانی اډیا څخه چې د نوم پرې شي پاکستان په نامه باندې د دې څخه استفاده کوي نو که موږ هر څه وایو زه بیا هم په دې عقیده یم چې په کمال تاسف سره په هغه وخت کې موږ چیغې والې وه دغه موږ درې سره نفر چې دغه اوس په دغه تلویزیون کې تاسو وینئ دغه درو سره نارې والې د اشرف غني حکومت د خدای روی توګوره داسې مه کوه دغه سې مو نارې ورته وهو دغه طالبانو ته چې دغه نن دغه اوس چې زه په جریان کې یم د افغانستان د طالبانو په ضد باندې څه برنامه روانې دي په دغه پاکستان کې ورته روانې دي څه بازی ورته شروع کړې دي ته به ورته ګورې چې څه بلا ور باندې روانې نو د پاکستان خپل هغه غټ ستراتیژي لپاره په دې چې خپل قرضونه خلاص کړي په نړیوال کې هغه هیڅ شي ته معتقد نه دي وفادار نه دي تاسو وګورئ څو کال کېږي زموږ تاسې د کراچي څخه اموال راځي د پاکستان د بندر مو اموال راځي د دنیا څخه راځي په کراچي کې ټول میوې مو خصوصي یا خرابې شي تاسو وګورئ دغه څه په کوټه کې پوښي وګورئ چې اته د بازار څخه هیڅ غوته نور پیژدې نو زه نه پیژم چې په طالبانو کې دا احساس برا پیدا شي کبه نه پیدا د خپل په دې شان باور منندم په دې چې ما د مجاهدینو دوره مو لیدله په هغه وخت چې دا احساس نه و چې شور به خوري وای زموږ دوام کور پاکستان دی نو دغه به خو وای چې زموږ اول کور پاکستان دی دا څه سره کوي نو خدای دې خیر پیښې وي ولکه ما پاسو بین المللي مسائل پاتو په دې کې باید نړیوال او هغه افغانان چې
وابسته نه دي مستقل دي هغه باید د نړیوالو سره دا موضوع مطرح کړي چې افغانستان نه د تروریزم ځایګا و او نه به وي او هیڅ کله به نه ووسي دغه اوس هم دغه طالبان چې هغه یو تعداد ښه خلک کشتی کړي هغه ډېر کوشش کوي چې دا نړۍ ته ثابته کړي چې نور موږ د تروریزم نه وو په هغه وخت کې هم نه وو مګم په کمال تعصب سره په دوی کې په داخل کې نفوذ ډېر دی د پاکستان او د نورو نور دو طرف پاکستان بازی کوي دی خاطر دوی مصروف ساتل دي هغه خاطر دغه بازی کوي چې په سازمان ملل کې دوی نور په چې بي عزت کوي بس لا مننه لاندې ده ما بیا هم خراب لاست شاهد صاحب د پاکستان د پاوچ د خبره څه پیغام لري سلامونه مجيب صاحب ستا او درنو ملمنو ته د افغانستان بلپالو درنو افغانانو ته حتمان د مخکنه لکه څنګه چې په تلویزیون کې ناس مشرانو وې دا ډیره یو تاریخي موضوع ده او باید چې تقریبا په هغه وخت کې کشر دې باندې تاسو یو لایسنس شوی وې او په هغه وخت کې دا موضوع سره پسند ډول حل شوی وې نو یقینا اوس به ډېر ښه نتایج وي او زما په خیال دا نړۍ به ګوان ملتونه چې د دې د شرګردۍ شکار شو افغانان زموږ ورونه زموږ خویندې په هغه وخت کې وژل شو خلک په هغه وخت کې ډېر وژل شو شهیدان کړی شو دې خواته هم زموږ پښتونخوا کې زموږ صرف پښتون ملت هغه ته تاوان ورسېدو هغه شهیدان کړی شو هغه ته ډېر دردونه ورسېدو او دا ډېر څو کلونه دا راهیسې دغه وشو دواړو خواته اخواته هم وشو دې خواته هم وشو د باید چې په هغه وخت کې لدی د پاره په هغه وخت کې یو داسې کار شوی وي چې نن دا موږ نه لیدلی یو په دې باندې دواړو حکومتونو سره راجمع شوي وی کار یې کړی وی یقینا هغه وخت کې آیا لدی لخوا د پاکستان لخوا نه سم کار ونه کړی شو سم مثبت جوابونه ویل شو یا د افغانستان لخوا نه سم مثبت جواب ونه ویل شو دا یو ځانګړی موضوع ده خو اوسني صورت حال باید چې په دې باندې هم غور وکړی شي آیا دا قدم آیا دا دا کوم وخت چې موږ له اوس راکړې شوې ده آیا په دې کې دا قدم موږ غشتې شو کو نشو اخیستلې کنا موږ به هغه شل کدیزا کشل کاله مخ کې کله هم مخ کې چې کوم وخت تیر شو هغه کې موږ بیا وو سو په دې باندې باید موږ غور کول پکار دي په دغه باندې هم کار کول پکار دي ځکه چې اوسنۍ ک دلتا څومره کدما کیږي کدلتا څوک موږ لکیږي زمون پښتنو نه ډېر پکې موږ لکیږي زمون بزنس زمونږ خراب دی هر څه زمونږ خراب دی پښتون ملت ته د تاوان رسیدلې دی یو ډیر زیات تاوان رسیدلې دی د دې فور د مشر بیان ته موږ ګورو نو زما په خیال سره اوس هم کېدای شي لکه مخکې چې څنګه پاکستان او افغانستان ملت د حکومتونو ترمنځ د یو لایزون یو ترتیب موجود وو یو دغه موجود چې په هغه وخت کې دلته هم دغه ټیم موجود وو چې دلته بناسو او پاکستان ټیم به هم دلته هغه وخت موجود وو چې دلته بناسو او په ځانګړي تور باندې به په دې باندې کار کوو چې آیا دې دلته موجود دي نه دې موجود دا ډلې دلته شته نشته شته دلته دوانو کې هغه وخت کې هغه دومره زما په خیال سره په باندې سم دوانه یو بل تجمن پاتې نشو اوس ما په خل اوس وخت ته چې من پاتې شو باید اوس هم د دې لپاره کار کوي چې اوس هم د دې لپاره کار کوي شي یو خبر چې هغه اشاره کړې و او ما په خیال په هغه کې صدقه شته دی څومره چې هم دلته د وختونو کې څه واقعیت سره غلي دي مستا متاسفانه هغه څه غلطي هغه د افغانستان د سوشل میډیا هم پدې دی چې هغه په خپل د هغه خلکو تصویرونه عکسونه واچول جنازي و د عکسونه واچول چې تر دې پورې چې د هغه معلومات ورکړي چې دا د دې ځکه سودل توسیدو د دې مدرسې طالب و دادا او دادا زما په خیال دې ته جو په کار د هغه لپاره خپل داسې وکړي شو چې خلکو ته خو د سوشل میډیا خو په دغه یو سوشل میډیا د افغانستان سوشل میډیا پاکستان کې هم لیدل کیږي د پاکستان او افغانستان کې هم لیدل کیږي د ټول هغه په خپل سوشل میډیا کې واچول شو او پوری چې په دې موضوع باندې کار وکړي شي زه بیا هم په دې باور لرم کوم مخ کې نو شي باید اوس هم وسره وخت تا اوس هم په دې باندې باید کار کېدل شي مخکې هم موږ د انالیس په تور باندې دی او د یو پښتون په تور باندې د افغان ملت سره ولاړو مخکې هم دا وځو چې کړي و چې بیا هم باید پاکستان افغان حکومت چې کوم دا غی دي شکوي دی باید هغه جواب ورکړي شي باید هغه باندې کار وکړي شي اوس هم دا وایي اوس پاکستان ملت ته تاوان رسیږي باید افغان حکومت دې هم دې ته متوجي شي په دې باندې باید کار وکړي منه زازای صاحب د پاکستان د پاوچ په اعلامیه کې راغلي دي چې کومې تراګریزې پیښې چې په پاکستان کې رامنځته کیږي د افغانانو په کلاس دي
ګوري راځي چې دوه اداونه د اوس وخت کې څوک غواړي د حل لارې ته یا مثلا غواړي چې د تروریزم سره مبارزه وشي یو حاصل موجود ده چې هغه حاصل هیڅ کله خصوصا پنجاب د نه د مراد کړي پنجاب چې څه وایي ماته مهمه نه ده ځکه هر حکومت چې ځانونه حکومت بولي نظامونه بولي هغه د ولسو دپاره کار کوي پاکستان کله د ولسو غږ اورېدلی ده 50 کاله 50 کاله کېږي چې د افغانانو غږ نه دې خواته چا اورېدلی نه هلته چا اورېدلی ده نه نړیوال اورېدلی ده نه نظامو اورېدلی دی نه حکومتو اورېدلی دی زه وایم چې که تاسې حکومتونه د خلکو په خاطر کوي اول د خلکو غږ واورئ که تاسې رښتونې د توریزم یا د ترهګرۍ نه تاسې ستړي شوي یئ نو تاسې واک ورکئ ولسو ته واک ورکئ د ډیورنډ کرښې ته دواړو خواته ولسونو ته واک ورکئ ځکه د دواړو خواوو پرتو ډیورنډ کرښې کې پرتو ولسونه دا افغانان دي پښتانه دي د تا نظام نه مونږ قوي نظام ده پښتو د تا د پوځ نه مونږ قوي یو د تا د هر څه نه مونږ قوت ډېر ده مونږ نظام ډېر غښتلی دی د پښتو خپله یو نظام ده مونږ پرېږدی چې خپل منځو کې کینو خپل مړی ژمدی وکړو خپلې خبرې وکړو بیا د نر شي توریزم ده بیا په د پښتنو په سیمه تیر شي واک خلکو ته ورشي او واک عیسای سره یې د استخباراتو سره یې دا به بلالې به عمري روانې وي فکر ده هیڅ کله د پښتنو دپاره د افغانان دپاره نه نړیوال نه د افغانستان حکومتو واکمنانو او نه دوی علت یې څه ده اما دلته یو بل شته تاسو اشاره وکړه پاکستانی چارواکي هر کله بیا وایي چې افغانستان خلک د دوی ورونه دي او د ورورۍ شعار ورکوي دا هسې چټیاټ وایي ښه ورونه دي زه یې تا ورور پنجاب څه هېڅ ورور کېدی نه شم پنجاب تورمخی ته مې هېڅ ورور نه یې ځه هلته ورک شه چېرته هغه ته زه هلته خپل ورور لرم په خټه راسه ورور ده په وینه راسه ورور ده فکر ده پلار نیکه مې اډوکه د ټول مې څه ورونه دي ما غوسه کار ده اما تاسو کار نه ده پنجاب ته مانه ډېر لري دا وطن دا وطن چې افغانان پکې اوسېږي پښتانه اوسېږي دغو ته واک ورکړه دغو کې دی هم یونیم په نوم د ملک و په نوم د بل ایسای راجس کړي دي پښتنو کې هم بعضې ګلخانان شته دي لکه دلته پښتنو کې هم ډېر خاینین شته دي دلته داسې افغانان کې هم خاینین شته دي هغه ډېر هغه دي او تعداد محدود کسان دي زه بیا هم په ډاګه وایم نړیوالو ته وایم پاکستان ته وایم طالبان ته وایم که چېرته غواړئ چې د تروریزم د ترهګرۍ نه خلاص شي افغانانو ته په ډیورنډ کرښه باندې قومونو ته واک ورکړئ زه مثال شاهد خان ورور مې هلته ما مخکې هم بس وسره کړی دی تاسو توریزم کې هلته مې ورور دی دغه شاهد خان ورور سره په پولې په سر ورسره کینم مړی ژوندی مې ورسره جوړوم خپل دود لرم خپل فرهنګ لرم نه به د ده کور نه په ما ډس کېږي نه به ما د کور نه دغه باندې ډس کېږي نه به د کوڅه کې زه بیا به کېږم یا بې عزته کېږم یا به ما ته ضرر رسېږي نه به ما په کوڅه او په کلي کې مونږ دود لرو مونږ فرهنګ لرو مونږ کلچر لرو خدای مو غر که پنجابیانو تاسو خو نه دود لري نه کلچر لري خدای خبر چې څه شي یې کنه نو دا پښتانه اوس مونږ د خپل حکومت نه او د دوی نه او د افغانانو نه دواړو سیمو افغان مونږ حاضر یو زه درته وایم دا د په ډاګه یې درته وایم او نه چانه هېرېږم نه چانه ډارېږم دغه ما د لوی پکتیا لوی قندهار لوی مشرقي فکر ده مونږ قومونه یې مونږ ولسونه یو مونږ د سکینو خپل ورونو سکینو خپل مړه جمدی کوو د حکومتو مسله څه کار ده د پنجاب مسله څه کار ده د عیسای مسله څه کار ده دغه ورونه یو راځئ نړیواله باندې غږ کوو چې نړیواله تاسې که غواړئ چې تروریزم ځالې ختمې شي په دغه سیمه کې نو قومونو ته واک ورکړئ اختیار ورکړئ چې خپل سرنوشت وټاکي او د خپلو منځ کې خپل مړه جمدی جوړ کړي زه خپل ورور سره پوهېږم خبرې مې ورسره پوهېږي دود لرم فرهنګ لرم ولې دې زه ووهلم ولې دې زه ژوبل کړم هر څه لرو یې تانه قوي لرو پنجاب یې تانه قوي او ته خو پردی سړی ته خو انګرېز بچه یې د انګرېز پښتون کېدی نه شي انګرېز ته زه ورور نه شم کېدی قط نه زه ورور نه شم کېدی او ته چې مسلمان هم زه ته وایې په مسلمانۍ کې د هم ورور نه یم قط نه ورور نه یم ما سره اسلامي ورورولي چا کړې ده اووه 50 ملکونه دي اسلامي ودونه دي چا ما سره اسلامي ورورولي کړې ده افغانانو سره افغان په عربو کې څوک پرېږي دي دا ماجر کار څوک ورکوي اووه 50 ملک کې زه اروپا ته ولې ځم
زو يهود و نصارا تا ولی زم و کدی ورولی دی سری زمن وای نگه قرآن و خدای و رسول دی طول منه لی خو خپل مسلمانان بو خپل منزو که ورولی کوله کنه زو بطلم پارا بکی مخواری بو کوله ما تا به جازه را کوله یعنی اسلامی هوادونه یو دریج نلری؟ اسلامی هوادونه دی دای اسلامی هوادونه دی خدای غر کسی چه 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 شیخان میخان دی اغا سرکوی گیری میری سپریخی دی نیشتا کچه دی اسلامی هوادونه اسلام ته پیګ چته وای توهین نشتا تاخير نشتا ولوګه نشتا بدبختی نشتا کنزل نشتا حقوق شتا مين نشتا محبت شتا صمیمیت شتا فکر دا انسانیت شتا جنت په دغه منځ کې په سر اسلام جنت تا کومه دې جنت مونږ باندې د دوزخ جوړ کړی دی ایران میم وای پاکستان میم وای ترکیه میم وای ورته راغورځو بم هم ورکوي انفجار هم دوی کوي خلک هم دوی رالیږي ډېر زره ډېر زره تاجک ازبک چینایا هندو بل دای په د جهاد په نامه پاکستان ته نه و راوستي چیرته دغه کورنۍ څه شول ډېر زره د خپله عیسی وایي ښه څه شول د توریستان اوس به ښه پښتو هم زده وي پام نه ده ښه دري بیا هم زده وي رباني صاحب په تذکری هم ورکړې وي اوس به کره کلي ملک کې به ګرځي که نه پوهېږو په دا کلیو کې چې نومه شیخ را شي ورلنګې ویلي وي السلام علیکم جومات کې را ننوځي زه خو پښتنه کوم چې ته څوک یې ته ولسونه در به درکړل همدغو عذاب همدغو تحریکو در په دره کوي دغه پښتو یې هغه کړل اسلام ته یې ضرر ورسولو مونږ داسې نه وو همدا اوس ته د قومونو ته هغه ورکړي مونږ مسلمانان یو مونږ په خټه او غیرتي یو دومره غیرت لرو چې څه ته مونږ ته دې واک راکړي دا ولسونه قوم هیڅ وخت د ډیورن مسله د پاکستان سره نه دولتونه هغه کولی شي ځکه پردي پاله دي د پاکستان پردي پاله را ده کې سبا د مونږ ته واک راکړي دغه دی اوتک صاحب ورځو په یوه میاشت کې په دا ټول ډیورن په هغه کې کرښې کې قومونه څه کینو خپل مړه ژمدی راڅه خلاصه کوو زه بیا نر وبولم تروریزم نر یې وبولم یا دې خواته را شي یا یې خواته لاړ شي ډېره مننه لنډه ده ما به هم خراغ لاست. خو تک سه پدر اعلامه که لیسلامی امارات چه خوختل سیوی دی چه دی تی تی پی دی فعالیتونو مخنیوی دی وکری. اما اولان دی سرپرست حکمت چارواکو ویلی وی چه تی تی پی پا افغانستان کشتون نری داره پاکستان دا کور دنه مسئله ده او پاکستان با دا کور دنه نحل کری. اما پاکستانی چارواک هر کلی داده که تی تی پی افغانستان کرا. فکر که وی سند نه اولان دی کیگی او کنا در ریزونه بل رقم دی. پدې کې شک نسته بهر سه محترم پاکستان اقتصادي حالات اوس ډېر د سختۍ سره پاکستان مخامخ دی اقتصادي حالات یې په صفر کې زر دی پاکستان په خپل هیواد کې دننه په دا اسلام آباد کې خپل په وګړو کې چې هر څه کېږي هر څوک خرڅوي کې وژنې که یو څوک پیسې ورکوي دی ورته حاضر دی نه وایي نو پاکستان اوس دغه د خارجانو سره مل سوی دی هغه هیوادونه چې پر افغانستان باندې اوس هم ادعا لري ورته وایي چې یا تروریستان په افغانستان کې دي او یا زموږ خاوره په خطر کې د پاکستان هم د هغوی یو ګویا ده خپل هغه شعارونه ورته ورکوي پاکستان دې مهرباني وکړي هغه شواهد دې وښیي چی دي د ټي ټي پي ټي ټي پي خو هلته د ډیورن اخواته ده دا دیار ورځ پر تا بله ورځ په ژوب کې عملیات ونه کړه در باندې ابل ورځ په مردان او ثوابی کې ونکړه هغه ورځ په کوټه کې په ونکړه په هر ځای کې په مستوم کې ونکړه کراچی کې ونکړه دا تا جوړ کړی و ته پوهېږې کار دی افغانستان نه و نه دی او نه افغانستان چاته پناه ورکوي او نه موږ دونه در په دار وي چې ټي ټي پي ته به ووایي چې راسه دلته کښېنه قربان دی سم ټي ټي پي زما سره څه کړي دي ټي ټي پي مس نه دي کړي زموږ سره د افغانانو سره تا دا دغه ټي ټي پي په دا وزیرستان کې هغه 4500 ښځینه چې بندیانې وې زموږ مستوري خوندې مندې په کراچي کې بندیانې وې دغه دننه په افغانستان په پاکستان کې طالبانو غږ ته واورېدی 8500 کسان چې په اسلام آباد کې بندیان کړي وو په سند صوبه کې بندیان کړي وو دغه چې طالبان ځان بولي عالمان ځان بولي ته یې غږ واورېدی چې یو ورځ زموږ سره بدرګه کې پاکستان په هیڅ معنا د افغانستان خپل نشي جوړېدلی دا یو دا دوی جوړ کړي خلک دي او رالو چې د ډیورن کرښه ده لکه زیاجي صاحب چې مهرباني وکړله
دغه قومونه د ډیورند د کرښې په دې غاړه کې که پراته دي دا ملکان دا خانان دا پدری خلق غټ غټ قومونه که په دې خوا پراته دي دا د ډیورند مالکان دغه دي که رښتیا پاکستان او افغانستان غواړي بیا به که دوی دواړه وغواړي مسله خلاصیږي بیا به په ګډه باندې د افغانستان قومي خانان مشران او د پاکستان د ډیورند کرښې ته نږدې قومي خانان مشران هر تبر جلا جلا بیا به د ملګرو ملتو څخه یو مطالبه ولري ملګري ملتونه یې کوي خدای یوازې دا هر څوک په دې پوهیږي پاکستان نه غواړي چې په دې خط کې امن راسي په دې خط کې امن راسي ولې په امن کې بله ولې پاکستان امن نه غواړي پاکستان یو ډیر شوم ادب د افغانستان د پاره لري چې د خوبونه د تودو اوبو د کم ځای د کم ځای د کم ځای د چې اما چا مسود ته د پېښور په بالایسار کې اول د واره د خپل شناتي کارت ورکوي د څه دپاره دا زما استا احمد شاه مسعود دا چې قهرمان یې هم بولي رباني ته چې ورکوي د څه دپاره دا اوس د رباني کور چیرې دی دغه واته کسان چې په دا لس دولس چې عمارت اسلامي راغلی دا د محقق و پلانی و پلانی و پلانی دا چیرې اته سا شپږ ساعته په کوم میدان کې محاصره وه خو د کابل په هوایي میدان کې وه د چا په هلیکفټر په جاز کې ولاړه په تیاره کې ولاړه خو د اسلام آباد څخه پسې راغله که رانله اسلام آباد ته یې بوتله که یا د اسلام آباد څخه یې ترکیې و پلانی ځای ته پارسل نه کړله پاکستان ته موږ ویلي چې ولې زما په کورنۍ چارو کې مداخله کوي دا حکومتونه چاړن کړي دي دا د ډاکټر صاحب نجیب حکومت چاړن کوي تا په یادي جلال آباد باندې یرغل ونه کوي څو زره کسان څنګه سوله دا موږ دلته مسله اوس چیرې ده مسله په موږ کې ده حقیقت دا دی چې مسله خپله په افغانانو کې ده افغانان یو انقلاب بل انقلاب بل انقلاب بل انقلاب بل انقلاب بل انقلاب لا تر اوسه زما عقل سر ته رانلی لا تر اوسه ما خپل دوست او دشمن ونه پیژندی لا تر اوسه زه یو د بل غوښې سره خورم لا تر اوسه ته زما په کول نه کوې زه ستا په کول نه کوم هر څوک چې راسي یو نظام چې شل کاله تیر کړي یا لس کاله یو څه ملي اردو و پولیس و امنیتي ځواکونه وي دا بل جناب چې راسي د بې خه څخه یې وباسي پر دا ملي بیرغ د هر چا وس رسېږي په ملي استیو په ملي پخرو باندې په ملي اشتبنیو باندې د هر چا زور رسېږي ته جلا قانون لري سبا ازازی صاحب کرالی جلا قانون لري که زه راغلم بیا جلا قانون لرم ډاکټر صاحب کرالی اخو بیخي اخو مدني حرکتونه کړي دي ډېره مبارزه یې کړې ده خو بیا جلا قانون لري موږ خراب کړي دغه قانونونه یو که موږ په خپل کې سره کښینو د یو مسلمان افغان په حیث څو زره انسانان موږ شهیدان ورکړي دي په دا پنځوس کاله کې په دې افغانستان کې دا زموږ کونډې دا زموږ میندې دا زموږ خوندې دا و چې په خارج کې دي ګدایي کوي دا د چا د لاسه دا و چې په ایران کې دي دا و چې په اسلام آباد کې د درختو په بیخو کې ناستې دي وشنه اسمان ته ناستې دا د چا د لاسه دغه غله چې ولاړه دا پاسیدین چې ولاړه په کروړو ډالر یې ووړه په کروړو په میلیاردو یو لک ډالر یو چا کومک وکړي وی ویل چې پاکستان ولې د دغه کړي وی ویل چې حقوق بشر و نړیوال د افغانانو سره کومک کوي خو دې اوس بیا د پاچی خوبونه ویني وای ما د حکومت باید باشم زه باید په حکومت کې یم اوروره که سیالي راسه دا وطن ته راسه راسه خو زه دې در په دره کړی یم شل کاله دي پر دې ملت سواري وکړله وینه دې وچښله و دې وړله د ځانه دې پیراونونه جوړ کړي وو اوس ته په خارج کې ناستې بیا مقصد زما خبرې چیرې دي بایر صاحب وخت مې در څه واخیستی مهرباني وکړئ زما خبرې زما خواست عمارت اسلامي و مشرانو ته دی چې خدای ته مخ کوي موږ ته شا کوي یو څه د خپل ځانه سره د خپل ضمیر مطالعه کوي د خپل عقل مطالعه کوي د خپل علم سره خپله مطالعه وکړي چې افغانستان کومې خواته روان دی او موږ باید څه وکړو د خپل اولس ته سر کښته کړه دا خپل اولس ته لاس ورکه چې بیا موږ د یو بلې بدبختۍ سره مخ شو که اولس لاس ورکوي و دغه حکومت ته په جهان کې به د چا وس په موږ باندې ونه رسېږي انشاءالله احمدزی صاحب ستاسو په باور پاکستان ولې هر کله دغه ادعا دې کړې ده چې ټي ټي پي په افغانستان کې شته اما سرپرست حکومت بیا هر کله رد کړی چې ټي ټي پي په افغانستان کې نشته عقیده نه یم ټي ټي پي نشته په افغانستان کې په دې خاطر نشته چې ټول عملیات د ټي ټي پي فعلا په
خود پاکستان کې جریان لري او که په افغانستان کې وای د وخت په پدې باندې دوی اسناد درلودل اسناد به ایرای کړی وای دوی مازی بهانې لټي یو تعداد اپراتیفي ساختګي کارون لري جوړې په افغانستان کې دته یو تعداد خلک لاس ورسره لري په داخله د افغانستان هغه دوی دغه بازیانې د پیسو په مقابل کې د بازي مملکتو څخه پیسې اخی دا په لار اچي چې هم زمان دلته د طالبانو یو ضعیف حرکت را روان دي کله مکتب وتړه کله مدرسه وتړه کله پانتون وتړه کله د شذو حقوقونه په هغه اسلامي سیستم کې ماده اخلو تورنه کې نو دغه بهانې دوی ټول سر راټولې یو اجماع د بهانو څخه اپراتیفي گزارش جوړي غواړي چې دوی دغه اپراتیفي گزارش څخه استفاده وکړي بیا نړیوال وایي چې په افغانستان کې تروریزم حاکم دی په افغانستان کې پلاکې حاکم دي چې او زمينه مسایل سي په دې خاطر د نړیوالو ته بل خصوص و غربي نړۍ ته زمينه د حمله مسایل کې او دوی دا کار باندې ډیر جدي روان دي په دې خاطر چې دا اوس دوی څه ملاقاتونه چې کړي دي هغه 98 ته مجبور کړي او چې راځي د کریم خلی سره په اسلام آباد کې وګوري نور مسایل نور په مطرح کړي و چې هغه نتیجه هم ورنکړه په خبرو کې درسته اما که ارکنه دا بس مترکه اما زه چې پاکستان د افغانستان په نوم باندې ګټه پورته کړي افغانان ولې پر دین پویږي چې نه باید نور د افغانستان په نوم باندې پاکستان خای ګټه وکړي ګوره موږ افغانان هغه افغانان چې په افغانستان کې دي هغه افغانان چې د ملت سره ډیره مینه لري علاقه لري هغه ټول په دې شانو باندې پویږي مشکل چیرې دی مشکل دغه د پاکستان هغه اخیری بهانه فرنسال د طالبانو اسلامي تحریکو شو دا دام راغې دلته ځای په ځای شو باندې بل دوی په څه نامه باندې حرکت جوړ کړي کله په نامه د خراسان کله په نامه د یو بل مملکت د آریانا او د دې مسایلو په نامه باندې دوی دغه تحرکات اوس په پاکستان کې په پېښور کې په حتی د کوټیو د دغه تر مابین په بعد ځایو کې ټریننګونه ورکوي خلکو ته نو اوس دوی ته نورې بهانې نه دي پاته بهترینه لاره دا ده چې موږ د دوی د پاکستانیانو په مقابل کې یو قوي نظام فرنسال قوي نظام چې دي چې امارات یا دغه طالبان اسلامي تحریک دي دغه باید خپل ځان سره دغه تحلیل ولري دغه ملا صاحبان باید دغه تحلیل ولري چې موږ څه شي کوو خو یو د خلکې په نامه واخلي دربدر مکرل بحثه نظام مسلکل نظام واخلي دربدر کې دا د انګریزانو امید دغه واغه په پاکستان سازمان ویلاندې په هغه وخت کې چې د انګریزانو لاس ډیر برلاسي دربدر کې دوامار بیا یو نسبی نظام جوړ شو یو اردو دا جوړ شو بیا فرمان عفو اعلان شو په فرمان عفو باندې چا تاکید ونه کړ ټول نظام واقف در بدر کې اوس باید طالبان پوه چې بل بلا پر دوی روانه ده خو تر څه وخت پرې بدار روانه به تر دې چې خپل طالبان په داخل کې اجماع ملي جوړ کړي چې تر وو دې اجماع ملي ونه لري دا چې درې څلور ملایان دا خبره رد کړي دا هیڅ معنی نه ورکړي چې نورم ځان ته دښمنی جوړي دا خو نن ما وو تاک صاحب زازای صاحب د دې خبرې دفاع کوو مګم نور ملت فټوله د دوی څخه د دغه پاکستانان د اجنټان څخه په داخله د افغانستان په داسې بحران ایجاد کړی دي چې ټول خلک فراریان کړ خلکو چې مشکل نه درلودي په ټول څیر وخت د ورودي په لساو زره خلک تښتي دا خو د بیکاری نه تښتي دا خو د خپل بی عزتۍ څخه دی ورونه کجا نه بی عزتۍ دغه پرون شپه د امارات اسلامي خپل نفر پرونه وړ مشه په بامیان کې ورسره چې 4 ساعت تر سره پر کور حمله کړی ده او زخمی دغه دیوال پښتنه وکړي په داخله د شفخانی نظامی کې پروت دی څلور مرمۍ خوړلې دي دا کارونه دوی په خپل کې پوسټ ولې دوی په خپل تر وو چې طالبان خپل سب تصفیه نه کوي د پاکستانی اجنټانو څخه د انګلیسي اجنټانو څخه خپل صف تصفیه نه کوي زه په صراحت درته وایم د دوی لارم غوړه کې جانو ترکستان ته ده وین راي کې مې راي په ترکستان نظام ولا کې تر یو کال بل دوام وکړي احمد صاحب نو بهترین لار و دوی ته دغه د چی وروره کجانه د پاکستان په مقابل کې دریض یو اجماع غواړي خپل مملکت اجماع جوړه ک خپل ټول ملت را ټول ک ته د ټول شان ملایم مکو دا سیستم ما جوړه ولکه د ربانی حکومت ټول جمعیت کړی وو یا لکه د اوایل د انقلاب د نور محمد ترکی او د حافظ الامین ټول تناول چې د خلک ګوند وي بیرته راګر زما خاصه سپتا اوس ته په دې شکل نه سره کیږي په دې شکل نه کیږي دوی باید خپل اصلاحات راولي په داخل کې مننه لاندې دمه بیا هم خراغلس شاید سب تاسو په پاکستان کې استه او تاسو معلومات څه کار کوي آیا په کوټه کې کوم پیښه شوی وا او حال ته پوردو باندې بریچ وو آیا هغه افغانانو لاس ترلو چې منیر اکرم دا خبره کړی
ګوره بهیر صاحب یو خبره چې کوم زموږ مشرانو وکړله تلویزیون کې ناست یقینا هم دغه رنګ ده کنه چې دواړو خواو ته د بارډر دې خواته یو که اخوا د دواړو خوا ته پښتانه اوسېږي او زموږ ملت اوسېږي زموږ دردېدلی ملت دواړو طرف ته اوسېږي هلته هم دردېدلی دلته هم دردېدلی دی په دې شل کاله کې څلوېښت کاله کې همدارنګې دردېدلی دی د ټروریزم دی که هغه وخت کې وو اوس هم وو نو پښتون ملت په هغه وخت کې هم د دې د مخنیوي لپاره اواز اوچت کړی دی په هغه وخت کې هم اوچت کړی دی دې وخت کې هم اواز اوچتوي او باید چې اوس وخت دی لکه څنګه چې ما مخکې وویل باید اوس هم دا وخت دی چې باید د دې مخنیوي لپاره موږ اواز اوچت کړو که سره موږ دا وایو چې یاره دلته نشته لکه تاسو څنګه چې سوالونه وکړله چې یاره ژوب کې عملیات وشو دې ځای کې عملیات وشو دا د پاکستان کې دننه دي نو زما په خیال په شل کاله مخکې هم چې کوم افغانستان کې کوم عملیات کړل افغانستان کې دننه کېدل او د افغانستان په پیر لری صبح کې کېدل الته کېدل بیا هم دا کې چې کوم دریس به و د افغانستان له خوانه بچ کوم هو هغه به هم دغه چې د پاکستان کې دي نو زما په خیر هغه اوس د اوس هم د دغه دی چې یعنی د افغانستان جمهوریت له اوس پاکستان له خوا څخه روانه ده زما په خیال اوس صرف دا کفایه نه کوي چې په دې باندې صرف دا وویل شي چې یاره دلته نشته او خبره ختمه یا ده دغه زما په خیال که څه پاکستان څخه د ثبوت نو غوښتل شي لکه څنګه چې مشرانو شواهد دي پیش کړی شي په دې سره د کېنی شي چې میډیا دې موجود دي ولې کار ته نه رسېږي کېږي ولې هغه په داسې کې چول شوي دي چې یو کمیټې ته او یو میټینګ ته نه پریښودل کېږي باید دواړه حکومتونو دا کمیټې چې جوړ شوي دي دا دې فعال کړی شي په دې باندې خبرې وکړی شي موږ پښتانه ملت نه غواړو که په افغانستان کې دنه وي که په پاکستان کې موږ نه غواړو موږ تروریزم نه غواړو من پدې کې زمونږ هڅه زمونږ خرابې کې شهیدان زمونږ کېږي من پدې کې دردل کېږي باید چې پدې باندې دوه سرکار وکړي دوه حکومتونه ته واګ ورکړې شي یقینا چې څنګه دی ویل ک هغه دی کو دی خاطي پښتنو ته واګ ورکړې شي پښتنو ته خپل لګ ورکړې شي او باید چې ته خپل لګ وکړي چې ولې من پدې خپل ومو په خپل د دې مخنیوي او باید چې موږ په کار نه جدي مخنیوي کوبل مخې خبرې ستاسو کوم تسترول لکه مخکې ما څنګه ویل دا دلته په خپل نور هغه چې په خپل بده کې همکاري کې په خپل عکسونه چې په خپل ویډیوګانې چې موږ دلته یو نو باید دې مخنیوي د وکړې شي مننه په خپل هغه دا او هغه دا کوي په خپل ثبوتونه ور کوي نو بل چاته ضرورت دی چې هغه ثبوتونه وړاندې کړي مننه شاه صاحب زازای صاحب پاکستان په پاوز په لامه کې هم دا ویل دي چې د افغانستان څخه دغه بریدونه په پاکستانی پوځیانو باندې دوام پیدا کړی نو اغیزمن ځواب به هم دوی بیرته ترلاسه کړي فکر کوي ځواب د پاکستان بیا افغانستان ته څه دی پنجاب نو آرام ژوند نه غواړي بیا چې څه کوي لاس اخلاص ګوره دا شاید ورور مو په پاکستان کې ده شاید ورور ما غاوري او بالکل تاسو سره غواړم شاید اور نه ته په خټه څوک صاحب پخت افغانان یو پښتون یو کنه مون ټول سره پښتون یو بالکل ته نو غاړې چې دغه 50 درجه الته ګرمي دا راشه د پکتیا ته خیر اسره او یو درې میاشتې ما سره تیر کې دا سړه واکي ان شاء الله زه غواړم چې تاسو دلته راشي تاسو پاکستان ته راشي خپل ولست ته راشي بغیر د بيزينا بغیر دغه نه بالکل تاسو راشي زه دا غواړم او خپل انداسه غړم چې درشم او خپل د آزاد د پاکستان د ولس او د افغانستان د ولس غږ ده کنه دا خبره ده کنه نو دغه دلګان پنجابیان دغه بازي دلګان دغه څوته دي انګلیز بچان ولی مونږ ته نه پریږدي چې یو بل سره لکه انسانان غونته لکه دوا ورونو غونته یو بل ته تګ را تګ وکړو مړ ژوندای وکړو سره نه غواړي ماتانه نو مخه تبا کړو دغه دغه بی غیرت خلکو مخه در بدر کړلو نو یو بل موشتي دی یو بل 15 سال وخت کال کیږي چې افغانان یو بل واجلی نو زه فکر کوم چې اوس د دې وخت ده چې د نړیوال او د انګریز او بچان په مری کې راونی سو په هر نامې چې وي زه د پنجاب عالم نم تیریم ملا نم تیریم ډاکټر نم تیریم مدرسې نم تیریم پم دې دا نو مو ولې خپل منځو کې ژوند نشو کولای دا ښه بیلګه ده دغه ده شای صاحب او دا نړیوالو ته تاسو رسانې دغه نړیوال اوس ته یو میز ونیسه د نړیوال ملل متحد را وغوړی او باس وسره وکړه چې ورای مونږ افغانان هغه دی شاید خان مې ورور هلته ناسته
شاید خانه که ما تا خبکیگو خوی ما تا خپل کسا دا کنه نو خوی بلچه خپار نده کنه را سره نو گوره دا رسانه مکلافیت لری وستان زی بهیر سبیل کو ما دولتون پریگی دخوات دا در دولتون زیو رازی دا گا دا اولست پات کیگی ملال متحد سب تماس ونی سی نریوالو سب تماس ونی سی دا غا حکومت چارواکو سب تماس ونی سی او تا قوم نگواری ولوسنا شاید خان حالت دا دوا ورونه دلت دی آغا بل ورون ما غدا مزای سبالت دا سیدا مو غواړو چې خپل منځو کې مړ ژوند وکړو د کوم د لمن پرېګدي د څوک د سر پیاز ده د بیخ پیاز ده چې ما نه پرېګدي ولې می وژني دا د بیا نرشي د شاید خان د کوڅې مخ نه ده د تورست تیر شي یا د یوسف امین ځاځي د کوڅې نه ده د تورست تیر شي د سره کم تورست خدای ده د تورست غر کی مننه مننه او تکسب د حل لار څه ده د حل لار زموږ اوسنۍ حکومت د حکومت مشران باید د خپل اولس ژغ بدرګه کی او د اولس سره کشیدی په د اولس سره یو داسي ملي ژبه اختیار کی چې اولس هم غواړي او ترسو چې زموږ حکومت د دائم او قائم هم دائم سي او هم قائم سي دوه کلونه کې د اولس غږ اوریدل شو نه لکه څنګه چې لازم ده نه نه بالکل نه دی اوریدل شوی موږ باید اساسي قانون ولرو او موږ باید پر اولسونو حساب وکړو زموږ جرګه زموږ مرکه د پښتنو جرګې د خپل حکومت دی د میرویس نیکه د وخته څخه راواخه میرویس نیکه اته د حکومت لقب نه قبلوي چې زه پاچا نه پاچی نه غواړم پلانې نه غواړم پلانې نه غواړم بارول زه تیز موږ نیکه یعنی تی مشر ولدا صحیح ده خو تاسو ته سپاسبر سرپاس په چارو خبر اوریدلی چې نن ورځ وخت رسیدلی د ملت په زور او قربانی باندې یعنی ملت دوی سره ولاړ دی دیک ګوره ملت اوله قربانی ورکړې ده په دې شک نسته دغه امریکایان یا روسان په وخت کې په جهاد کې ام هغه یو څو مجاهدینو روسان نه دي استلی د افغانستان څخه او یو څو طالبانو امریکایان نه دي استلی د افغانستان څخه چې اولس نه وي هیڅوک هیڅ نسی کولای اوس څه خبره دا ده چې زموږ اوسنی حکومت جناب شیخ صاحب ایبت الله خونزاده صاحب امیر المؤمنین صاحب اوس خدای وای امیر المؤمنین یا منو خدای د امیر المؤمنین کړه اوس برای موږ ټول رایه درکو امیر المؤمنین بدی سم بیرغی بدی امیر المؤمنین کو یا لوی جرګه یا لوی مجلس یا په هر ولایت کې جلسې یا په دا کابل کې جلسې د حکومت او د ملت لاس چې سره یو سی د پاکستان ام لاس را څخه لنډیږي د خارجانو ام لنډیږي او خارجان بیا مجبور دي چې زموږ دغه اوسنی نظام او حکومت په رسمیت وپیژني مننه ډیره زیاته مننه کوم قدر منو من منوج باسکو یو بل خبر زده کوم لنډ ټوپ هغه مې ورور ده په پاکستان کې ناست یو او تاک صاحب لوی قندار زه لویه پکتیا لوی ننګرهار هم کسان لرو صحیح ده که نه ولې دغه څلور پنځو نفر ته دې واک ورکړي مننه په ګوره په ظرف دې دو میاشتو کې تروریزم بو ګرد ونوګري ګرد مننه راکه ولس ته واک ورکړه خدای مه غر کړه ولس را کینی خپل رفتمات به م وکړو هغه د اوړي هغه کې ژمي کې به زه درځم هلته به مزې کوو چرچی به کوو او په اوړي کې راځی ورئ مونږ کلي ته راځی ورئ دلته مزې چرچی کوئ ډیر زیات مننه کوم قدر مننه ملمنو چې باسکونه سره ګډون وکړ کور مو ودان له تاسو قدر مننه لیدونکو هم ډیر زیات مننه چې خبرونه لیدونکو تربیه مو علامه شه